د کفر او د شرک او د بت پرستی په عذاب کې گرفتار را روان. هغه خلق بیا د یو خدای تابع کول او بیا غی ته دغه مونږ طرز او طریقه خودل چې دا به څومره مشکل کار. حضور صلی الله علیه وسلم دا مدرسو او نو مسلم صحابه چیو دا به طالبان. دغه ابتدا د اسلام وا بعضی خلقو باندې دا مشکل وا چې مونږ چې ودریږو لاسونه وتړو او بیا مدې خوا ګوره مدې خوا ګوره ما خبرې کوه تا خو ډېر ګران کار. سردار کونین صلی الله علیه وسلم حکم وکړ چې تاسو که ضرورت پیښ شو نو په دغه مونځ کې خبرې هم کولی شئ، یا توکانې دې خولې ته رالی توکانې هم تو کولی شئ، سلام علیک چا وکړ نو د هغې جواب هم ورکولی شئ. دې کې راز داو چې دا نوي مسلمانان شوي خلق دي، که ته ورته ووایې چې داسې به نیغ ولاړې، نه به دې خوا ګورې نه به دې خوا ګورې نه به پاس ګورې نه به بل خوا ګورې او نه به د سلام جواب کې او نه به ټوخېږې او نه به څه کېږې، هسې نه چې دی چېرته ونه تښتي. قانون موجود دی اوس هم چې ضرورت راغی نو ضرورت هغه شی دی چې هغه په اسلام کې حرام هم حلال کی. خنزیر څومره پلیت او مردار شی دی، لیکن ضرورت پیښ شه او سړی د لوږې مړ کیږي نو هغه ته خنزیر خوراک هم روا دی. شراب څومره پلیت شی دی، لیکن ضرورت پیښ شه او سړی د تندې مړ کېده او بل څهونه سوا د شرابونه نو هغه ته دام سکل روا دی. نو ضرورت تبیح المحظورات، ضرورت چه ده اغا حرامم حلال. علا هذا القیاس دغا وقت که اشد ضرورت داو چه دغا خلق نو مسلم دی، اسه نه چه دوی چرتا اون تختی، نو عام اجازتو شو چه خیر ده که داسه تو کانه یا اسلام علیک یا لگ داسه گوره یا داسه گوره فکر نشد. تاسو که داو وای چه ده قبله نه که ده سری مخو گرزه ده پا منز که نو منز مات شد، مثلا دا مخا مخ قبله تا زوالاره او زما مخ داسه شو نو منز مات شد، زکه چه قبله تا مخ کول فرض ده. عزیزانو دا پا اغا وقت که چه ضرورت نو، که ضرورت پیخ شد او تا چاو تڑلی ملای دل قبله تکره و مخ دل نورخاته تکره او ده منز وقت را گه تبا چه چل که دغا وقت که با پدی عمل که چه اینا ما تولو وجوهکم فسما وجه الله، ار طرف تا چه تاسو مخ که دغا طرف تا خدای ده. قبله دا معنا نده چه تا مخ قبله تا کی یا سجده قبله تا کی نو دا تنده تا دی قبله تا لگه، که یو سره دا اوی چه زده دا سجده دی کعبه تا کم نو دا شرک ده. کعبه مسجود لهو ده ده، دا مسجد الہ دے. منگا او کافروں کے فرق درتا ہوئے یو کافر پتا دا سوالو کی چھے زد کانی بوت جوڑ کم او زاغی تا سجدہ ہو کم نما تا کافر ہوئے، کعبہ خم دا کانو کوٹا دا نو دا تا سوچی ور تا سجدے کوئی تا سو ٹھول کوئی کنکو کعبہ اس وقت بیلا خبر دا جو لیرو خلقو تا ترو سم دا پتہ نیشت چھے کعبہ چرتا دا و مکہ چرتا دا مدینہ چرتا دا دا دیر خلق اسم دا سی پدے کلو کی دا سپنگیری سادگان ما یو کلی کی تپوس ماما تا دے طرف تا چی مخ کے ویچے دا زم مکی مدینہ تا مخ کو ما مکی مدینہ کی چشے دے مکہ مدینہ کی قبلہ دا ما قبلہ ستا ہوئی وی دا مکی مدینہ تا قبلہ ہوئی کن تروسا دے خلق تا دام تا عرض دا ہو چی کعبہ یو کوٹا دا دا کانو جوڑا شوی پا مکی خار کے این دا خار پا دا منس کے او اگا دا دمرا دمرا کانو نا جوڑا دا نو تا تا یو سرے دا ہوئی چی زا چی دا کانی جوڑ شوی بود تا سجدہ ہو کم ما تا کافر ہوئے تو چی دا کانی جوڑ شوی کبلے تا او کعبے تا سجدہ کے تا والے کافر نہیں پا کار دی چی تم کافر شے
التا جوابم داده چه یو مسجد لهو ده و یو مسجد اله ده ما و تا که فرق داده تا چه بود تا سجده که نو تا دا بود مسجد لهو گنه تا دا سجده که دی بود تا او زکابی تا چه سجده کم نو زاغه مسجد لهو نگنم مسجد اله گنم الله د کعبه طرف ته د سجده حکم دی د پاره کړی دی چې د مسلمان قوم د سجده جهت یوي جهت یوي طرف یوي اوس دا جماعت ته کته اوس په کې مونږ کوم ته د سه مخ کې بل د سه مخ کې سوګ د سه مخ کې سوګ د سه مخ کې سمره لویه تفریقه به په دې جماعت نو کعبه جهت دی د پاره مقرر شوی دی چې د ټولو مسلمانانو صف آرایی خراب نشي نور خدای هر طرف ته ده اینما تولو وجوهکم فسما وجه الله وی هر طرف ته چې تاسو مخ کوي دغه طرف ته خدای ده تاسو وګورئ څه وخت کې چې سړی په بیابان کې گیر شي او قبله ته هېره شي پته نه لګي چې قبله کوم طرف ته ده وریځ ده نور پته نه لګي سپوږمۍ پته نه لګي نو دغه وخت کې به ته تحرا کوې تحرا دې ته وایي چه سوچ او فکر به وکړې ښه غور سره او ستوري وغیره وغیره ښه سوچ نه بعد به یو جهت متعین کې چې غالباً چې قبله دې طرف ته او چې مونځ دې وکړه وریځ لاړه نور راوختو نو تا مونځ نور خاته ته کړی و آیا دا مونځ به بیا راګرځې او که نه راګرځې بیا به نه راګرځې دا مونځ شوی دی تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و عزیزانو چې قبله زمونږ دا مسجد لهو نه ده دا مسجد الیه ده دغه جهاد قدرت صرف د مسلمان قوم د تفریقی د وجه مقرر کړی ده کینی زه سجده کعبه ته نه کوم سجده زما خدای ته ده او جهاد دا ده اوس جهاد دا ولی مقرر ده ځکه چې مسلمان قوم کې صف آرایی خراب نشي عرض دا و چې مونځ د مسلمان قوم دغه وخت کې ضرورت په بنا پکې دا سیزونه رواو دې د پاره چې دې خلقو باندې دا مونځ شاق نشي او دې د فرار لار اختیار نکي او دوی اون تخت څه وخت کې چې تعلیمات محمدی دوی کراله او دوی د مونځ په اهمیت پوه شو او دا ورته پته ولګېده چې په ټولو عباداتو کې بہترین عبادت چه دے اغا منز دے یو عبادت ہم معراج المومن نہ دے یو عبادت سوا دا منز نہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الصلاۃ معراج المومن منز دا دا مسلمان معراج دے سنگے چی معراج کی خدا سرا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کلامی پا دیدار مشرف شوے ہو دغه سی مسلمان چې دی خدای سره په مونځ کې هم کړه نو مونځ د مسلمان معراج دی او مونځ نه بهترین عبادت په ټولو عباداتو کې بل عزیزانو بله یو مسله چېړلې ده علماو چې مونځ اوږد قرت اوږده رکعتونه دا ډېر بهتر دي او کلن قرت او لنډ رکعتونه دا ډیر بهتر علماء تقسیم کړي چې د ورځې مونځ کې لنډ قرات او زر سجده تتلل دا بهتر دی او د شپې مونځ کې اوږد قرات او ډیر وخت په سجده تتلل دا بهتر دی د ورځې به لنډ غوندې قرات او زر زر به سجده ته ځي او د شپې به اوږد قرت وی او ډېر پست به سجدې ته دې کې څه راز دی و دې کې راز دا دی چې سجدې نه زیات د ذلت شی بل نشته چاته چې سر په ځمکه کې دی دې نه زیات ذلیل شی بل نشته بالکل سړی هغه هر څه انتها ته ورسی او په خاورو کې ورته سجد کوي د ورځې د الله د جلال او د حکومت وقت نو حاکم ته چې د عدالت په وخت کې څومره ذلیلې
نو عمره به در باندې رحم ډیر راځي. ما په خبرو پوهیږي حاکم په مخ کې چې د حکومت د عدالت په وخت کې څومره ذلیلې عمره به در باندې رحم ډیر. او که دغه حاکم ته ته د شپې کور ته ورشه ځای ته ورشه نو بیا خبرې ته دې مغوږ دي. څومره اوږد تقریر چې ورته کوې د اوزګارې ټیمي غوږ به ورته نیولی او په اطمینان او سکون به ستا تقریر واوري. او د عدالت په وخت کې اوږد باس به نه کوې سر به دې ټیټ نیولی د کرم طلبګار به چې خدایا د عدل او د حکومت وخت دی کرم را باندې که نظر در پریوتو چې دا ذلیل دی خلاص او که ورته د فرعون غوندې ولاړ وي نو عمر له به تبا شي. نو سجده چې ده دا چونکې ډېر د ذلت شی دی نو چې د ورځې څومره سجدې ورته ډېرې لګې د جلال وختي عمره به رحم در باندې ډېر راځي. او د شپې چې څومره اوږد قیامي نو عمره به کرم در باندې ډېر کړي. دیکھ راز دا دا خدای دا شان مناسب خبری. اما زمون ملک دا رحم و دا کرم و دا مہربانی تقاضا با پا پاکستان کے نکے دل تب دا تصورم نکے چی دا حاکم دے زور تا پیشم گورا کرا ہم میرا بانی راش ځکه چې دوی کې د رحم ماده نشته د کرم ماده پکې نشته. اما خدای داغه نه زیات مشفق او رحیم او کریم بل څوک کېدی شي. نن جنگ اخبار کې وګورئ د لاهور یو بوډا او بوډای چې ځان وجلی دی دا واقعه وګورئ نو تاسو ته به د خپل ملک اندازه ولګي چې زموږ ملک د څومره لوی ظلم شکار دی د څومره لوی ظلم شکار دې نه زیات ظلم په دې ملک کې بل هیڅ. بیا په دې ملک کې وګورئ زموږ ملک خو یا دا ملک دی یا کابل دی دا د بمونو دماکې څوک کوي خو یا یې پاکستانیان کوي او یا یې کابلیان کوي که بل څوک شته هاجي خو یا پاکستانیان دي او یا کابلیان دي که نه او دواړه دعوېدار د اسلام او د ایمان دي دواړه دا خو دین زمونږ پاکستان خو خیر سدرۃ المنتہا سره خبرې کوي او هغه هم تې کم نه اندازه وکړه. پرون په چوک یادگار کې یو غریب درزی د خدای خوار او د خدای سپیره ورشه تیکه تیکه په هسپتال کې پروت دا ورته چا کې خو چا کې په 2000 روپۍ په 3000 روپۍ په 5000 روپۍ پردی ځان کباب شي. په هسپتال کې وګورئ پرون مې وکتو د پولیس یو سپی دی شاید چې په پولیس کې به دومره ښکلی زلمی نه وي لکه چې دا پروت او دې ګوړو سره دواړه خپې تکټ کړي دا چا کړي او دا ولې کیږي؟ دا د پاکستان د حکومت د نااهلیت وجه ده. دا نااهل حکومت دی د ده هېڅ خارجه پالیسی نشته. په خارجه پالیسۍ دوی پوهیږي نه خارجه پالیسی دوی اهل نه دي. دوی په دغې پوهیږي چې راشي او ښار کې ورته دروازې جوړې شي په یو دروازه یې بوزه او په بلې دروازه څه چل ده امریکې نه راغلي دي کامیاب دوره یې کامیاب دوره یې دا قوم دی خدای په آسمانی تندر ولي څه یې راوړه امریکې نه و شرمېدلو. تاسو وکته بله ورځ د پښتنو ایمانونه پښتون ایمان هم وکتو کامیاب دوره سخکاری نه کامیاب دا بیا زمیره قوم دا به دغسې په بمونو الوځي د دوی به کورونه ورانېږي په دوی به آسماني تباهي راځي آسماني افتونه به پرې راځي دغسې به رسوا کېږي او شرمېږي. کم قوم کې چې ضمیر نه و اتفاق پکې نه و قوم د قوم تباه شي. د یونس علیه السلام قوم
عذاب پہ رات لو. یونس علیہ السلام ورتو عذاب را روان دے او تیار شئی ورتا او زدر نلار دے لارو قوم طول را غن شو او ویوی چ عذاب رازی سوا دا خدای نے بل سوک نرا لی طول پہ یو میدان کی ادری دو متفقہ طور خدای تا ہوئی چ معافی غوار اتفاق داغ اتفاق برکت اسمان نیمے تراغل عذاب واپس لارو سمودا پس چی یونس علیہ السلام راغت خیالی اوکو چی قوم بتبا شوی خلق ورطاوی چی قوم باندی خو عذاب رانگه اس کتور شی دروغ جن بدرتاوی نو دا خدای دا حکم انتظارو نکو مخ پا دریاب لارو کشتای که که ناستو کشتای پا دریاب که گیر شوا نو مخ کی زی نرستو زی سچل دے سچل دے آوازو شو چی دی کشتای که یو باغی ناسته چه ترسو ما تی غرزو لینی دا کشتای بنا روانی مانگیان چه کشتای که ارچا تا گوری پتہ نلگی چه دی که باغی چو او پا یونس علیہ السلام خوادو دا تصور نشو دور تیل باغی زین اغیو توبہ استغفار وی واللہ چه زمنیم غرزو لین دا کشتای بنا روانی کشتای والا مجبور شو دے اونی وو لان دیو التا مئی تا حکم شو ویلوینی ساو تیرے کا اور تخلوازه نیولی و تیره کو خیٹی تا و خیٹی تا اوی چه گره حضم نکی دستا کیتا ما ده ده پارا قید خانه جونه زما ده یو حکم انتظاری و نکه سلویخ پرزی ده مئی پا خیٹا که قید کرده سلویخ پرزی یونس علیہ السلام گوندی جلیل القدر پیغمبر تا 24 گینٹه ده خدای ده حکم نافرمانه تب سوکا لکه دی استاسو ده پلار پا چنده دا پا مرگ دا خدای دیر سو سپارو تا او گو رئی چه دا پا مرگ باندی دا سخاتون و ماتون و دا مولا پا تبارک اللذی غاوی را نشه زما دی دا خدای پا ذات قسمی کبا پری پا ذات می دی دا خدای قسمی کبا دی پا دا غا پری لوی مولا دی جنازه او که لوی مولا مولا خبری ندی تا سراشی او گو رئی رسول الله دی یو سری جنازه او او خپل کمی سر آواغستو اغلی پا قبر کی ورواغستو اللہ تا اوی چی یا اللہ زبا دد پارا چد شپارس کوم خدای ور تا اوی چی پا دنیا کی تا نی منلے پا خپل ذات می دی قسمی اے پیغمبر کتا ویا کرت دد پارا مانا مافیو غاری چی پری ندما پیغمبر تا اوی پیغمبر پا جنازہ و پا کمی سر آغستو سو کلاسی گینا دا پیغمبر تا مرشو ور تا دا کابی توٹے روڑی پسترگو ورطا کی دیو پتلو ورطا اودمو دمگیو تختے سر ایسے با سلوگی مگیو کیا ہے پتختہ داگا کور راندے کتے پتختہ پودو نا ورطا لگیا کیا پدی نکی گی کہ پیغمبر دا یو حکم انتظار نکی او مخپدریاب زیا وغا سلویخ پرزی دا مئی پخیٹا کی قیدی گی شپک ذرا شپک شوا شپک شپیتا یا تو نا دا قرآن آریاو در تا چگی ویو تا داغی انتظار نکے حی علی الصلاح حی علی الفلاح وازو نا در تا کیگی تا داغی اجابت نکے اغیل نرازی و مولاد جنازاو کپا غی بخلاش کہ پیغمبر سر زکریہ علیہ السلام ولی پوونا کی آرشو آدم علیہ السلام زامنو گورا ولی یو بل سر مرکڑا والا لکڑا ابراہیم علیہ السلام گورا دا زوی عظیم امتحان پی ولی ہوشو زوی علال کا او خانو علالو لو باندی نکی دا زوی علال کا عیسیٰ علیہ السلام پا کوٹک پا سلیبونو باندی ولی زورندولو ولی ایسا ٹوکی وی نو عزیزانو عرض داو چھے پا دی خبرو کی گی نا تا سو گو رہے دے قوم دا دوی دی زمیر تا ہو گو رہی دا دوی دی ایمان تا ہو گو رہی ہر سڑے چھے کور باندی پورا دے یا دا بل دا کور خیال نہیں ساتھ او چھے سو پورے دی دا بل دا کور خیال نہیں ساتھ لے تصورو نکی تصور دا دا کارپوریشن پیسے دی دا پارا دی چھے لکونہ روپائے بس ہے با پچائے ہو لگی او دا خار معزیزین بزی ہو کہ کونہ او پیسٹیانی بخورو که دا کارپوریشن پیسے دے دا پارا دی ورشی دا دے آبادو دا کورونا او گو رئی داغی کسی او گو رئی داغی وینائی او گو رئی دا بو انتظامات او گو رئی کارپوریشن پیسے خود دے دا پارا دی
کسخانه کې یو تقریر کړي نو د خار خلک پچون کیږي یو کروڑ به مالک کې مکان والا به دا نور د سړی زامن کی دا خبره خانه دا کړي زمونږ نمبر پکې را نشي مال خدای دې زما پکې اول راولي چې اول زمانه سر پرې کی په ما سر مونږ خو د غونو ډېری خر که د دې ځمکې د پاسه ګرځي نه څپې د ښځو متعلق مې ویلي اخبار ته وګوره اخبار لیکل ټول ملک پیچون کیږي لگیا دی لیکي کا او گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے ہر حال میں حق بات کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سرے دار کہیں گے ممبر دی نہیں کنا دا پانسائی سولائی دیوی او اللہ کم پریدا یعنی دا تول تکلیفونا چی را جمع کی خوی او مرگ باتی جوڑی گی کنا او مرگ اسم ما دا پارا مقدر دے زبا یو رز مرکے گا او اللہ چی کما طریقہ زما دا مرگ ویلے دا سوکے بدلو لیشی بدل بے کی سوکے کما طریقہ چی زبا مرکے گا اسوک بدلو لینش نچار کلا زما خدای 24 گھنٹے زما پا حفاظت کے دے د یری پکې څه خبره را یریږم به ولې که په څلوېښت کاله د پاکستان کې د یو صدر او وزیر اعظم سره زما جوړ نه دی راغلی ځکه هر یو چې راغلی نو د اسلام غل پاتې شوی او اسلام سره یې ټوکې او لوبې کړي دي که زه د ضیاءالحق د مارشالله پروا مې نه ده لرلې اوس خو مونږ اسلام ویل که تاسو اسلام منئ تب یې چا منم وایي بس زه صدر شو اوس خو داسې صدر شوی دی که نه چیټونو باندې لیکلي چې اسلام منئ تب یې چې منم بس زه صدر شو نو ته اسلام یې اسلام منئ وایي جی او منم وایي زه صدر شو نو چې ته اسلام یې نو نن په ملک کې د شریعت بل تحریک شروع دی چې شریعت بل هم ورته پیش کړی نو شریعت بل خو اسلام ته پیش کړی دی که نه نو دے اسلام لا تروسا نہ دے من لے شریعت بل علماء پیش کرے دے اسلام تا نو اسلام لا دے اسلام منظوری نہ داور کرے دا زمانگ ملتا نازیزان و عرض داو چھ دیو حکم انتظار نہ کولو باندے سلیخ ترزے یونس علیہ السلام دا مئی پا خیٹا کے قید خدای تا التجاو کرے چھ اوزم بچنگا ویدا وظیفہ کوا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين خدایا ما پزان زیاته کړه تبا مې معاف کړه آدم علیہ السلام یو د غنم دانه خبره وا جنت له خزه او خاون دواړه بار شو خدایا کو بچ معاف کیږو بچنګا ودا وظیفه کوي چې ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين خزا و خاون دری سوا کالا جداو تاسو خیال راکے عرض میں داو چه پیغمبران خلاص ندی تبعی خوف نبا دا قیامت پورس پیغمبران بے نیاز نہیں تاو زد سشید